موبایل زسر دی یس گڈ تا سر موبایل تا سر جادو باندې موبایل رانو ک پټکړی دی پټکړی اوکے صحیح دا اوس دا ګوره یو مقابله ده چې سوق زردا دغه کنه تاسو به یو سندرغاړي ته فون کوي هغه به وای هاي یا هلو یا سلام دا زیمه نجیبه یو سندرغاړي ته فون وکړي 400 تاسو پیژنې ها مطلب چی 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 اوګنه ازر خو پکې میسجونه شروع نه نه اوکے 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 پورا او سپیکر باندې کې سپیکر سپیکر هلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام سو ها هلو هلو سلام وعلیکم السلام زرا تا شو کې می تا فون کړی دی سو خبرې کې کرن خان جی ماو گټلا ماو گټلا ما فون کو کرن خان هلو کرن خان مې وې وګټل ما ګور یو سنگر ته فون کوو نو کنه نو ما خو سنگر ته فون سوا کرن خان ودو دغه زی کپی دی ویخو اوکے اگین موبایل دی ښا اوکے اخیری تصویر راتو کې ساسه موبایل ګالری کې څه دی اخیری تصویر باہر دا لاس نه دی ماته ګیلری کې لاندې ښکاره وګوره ته یار هغه غل نو هغه دې متکاري اوف الله زرا ته دروغه مې دروغه وې ایماندار ما و پر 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 اوکے نیکسٹ اوکے لاس پوسټ اون سوشل میډیا څه پوسټ هم کړې لاس پوسټ اوکے اوکے ما په انستګرام خپل ویډیو شیر کړ ټیک ټاک تاسو ټیک ټاک ویډیو شیر کړی دا او تاسو دا پکچر دی فرینڈز سره اوکے اوکے ګډ دا چې دې کنه دا تاسو نه سناو آو تاسو بس پروې تاسو کتل زما یوز کم دی خیر څه رښتیا وای نه یوز کم نه دی دا کم تصویر نو تاسو زر زر ډیلیټ نه مان نه ډیلیټ کړی نه دی اے دا غوې ټول پراتې دي نه مې دې ډیلیټ نه ډیلیټ او ٹھینک یو سو مچ راغلی پروگرام تا مہربانی سلام شریف شکر ډیر زیات مننه سنا دې زیات مننه او یقینا جون خولي چې کله دوستانی بډي بالکل زړه خبر ده چې دوستانو سره جون نور هم خېتی ډیر زیات مننه ازر جان انشاءالله ډیر زیات مننه نو دا زمونږ نن بډیز ود نجیبا ازر جان اند ازر خان ازر جان او سنا تاجik لمون سره ازر تا د مینه جان افغانستان کې سره وي سو مو سم دې سره ازم خبرونه چې دا غا پای ته رسیږي نو په لوی الله مسپارم خبر دې ځات خیال ساتي د الله پاک